نو رجاء الله جل شانه فرمای چه دا ما مخ کی قومونو باندې فرض کړي و لیکن فرق دا دے اللہ فرمائی لعلکم تتقون اے زمان دا محبوب امتیانو ما مخ کی قومونو باندیم روجا فرس کڑے وا او تا باندیم فرس کڑے دا دا دے مقصد سدے لعلکم تتقون دے دا پارا چت مانا او یرے گی چتا سشے لعلكم تتقون چتا کی تقوا پیدا شی او دا اللہ یرا تا کی پیدا شی تقوا والا روجا دا پس سر پیدا کیگی دو عملون دا سیدی چکل یو انسان دا دو عملون پریدی نو اللہ جل شانہ بدتا دا رمضان المبارک دا روجی خون نصیب کی دا پزړو لیکي ها دوا اعمال دا سيدي چې کوم مسلمان په حالت دروجه کې د دغه دوا اعمال او نزان او ساتلو د دغه دوا ګناهونو نه نو الله جل شانه بدت دروجه برکت دروجه خوان او مزه نصیب کی او دا روجه دا چې اوس د نه پويږي د روجه په برکت باندې دغه روجه به د دغه دوه ګناهونو د پرې خودو د وجه نه د ده د پاره د روحانیت طاقت او قوت ګرځي. اولنی ګناه بدنظري، حالت د روژه کې د سترګو غلط استعمال. کله چې مسلمان حالت د روژه کې او د سترګو غلط استعمال نه کوي، موبایل لا ډېر ټایم نه ورکوي، فیسبوک لا ډېر ټایم نه ورکوي، ټی وی لا ډېر ټایم نه ورکوي، اخبار کتو لا ډېر ټایم نه ورکوي، صرف په دغه سترګو باندې چې سحر وګړېږي او قرآن پیوي، په دغه سترګو باندې صرف د جماعت ممبر او محراب ګوري، صرف په دغه سترګو باندې جانماز ګوري. هر انسان او مسلمان دی دا یو میاش روجه داسې په اودس کې تیر کی د سترګو د صحیح استعمالو کې بیا د روجه خوند او مزه وکړي. مو خو روجه مې ولي بد نظرین کو که بهر نه کو موبایل کې کو، موبایل کې کنه کو، اخبار کې کو، بد نظری کو، هر سړی دا ګناه کوي نو د روجه خوند به څنګه محسوسیږي؟ داسې خو نه محسوسیږي. دویمه ګناه چې هغه روجه کوم سړی کوي او پوئیگی نا، هغه د غیبت. کم سړی چې دا غواړي چې زما روجه د مانه متکی جوړ کی نو هغه غیبت کوي، ځکه غیبت دا حق الله دی، حق العباد دی. رسول الله مبارک فرمایي الغیبت اشد من الزنا، غیبت کوونکی دا په گناہ کې د زناکار نه بدتر دی. علما یې وجه لیکلې ده، ولې وی زنا دا حقوق الله کې راځي، د دې تعلق الله سره، د الله نه معافی غواړه الله به دې بخنو، لیکن غیبت دا حقوق العباد دی، د دې معافی بچانه غواړي بندگانو. لیکن دلته زه یوه نقطه وایم، واجبه نقطه ده د غیبت متعلق. دا مشهوره ده چې یو سړی د بل غیبت کړي نو عام طور سره مونږ دا اورېدلی دي چې یاره تر هغې به د غیبت نه معاف کیږي چې ته ورشې او هغه سړی نه معافي وغواړې د چا چې د غیبت کړي. همداسې ده، لیکن محدثین د دې بل جواب کوي. محدثین وای ویچا چې د بل مسلمان غیبت کړي او دا د چا غیبت چې کړي کده ته پته نه لګیدلی چې د زما غیبت کړي دی، نو وی بیا بهتره خبره دا ده چې ورزما مافی ته مغواړه، ځکه کته ورلی
نو هغه خو اوس پوری پتا خو ګمان کوي او کورل ولدی ویل ما خو ستا غیبت کړی دی ما له معافی کو نو زړه له به تکلیف ورسی به زړه کې وایي چې ښه تم زما غیبت کې وی دد زړه له به تکلیف ورسیږي نو اوس مه ورځه معافی ته مه غواړه وی دد پاره استغفار وایه. کم سړی چې خبری چې یاره دی مسلمان زما غیبت کړی دی نو دی صورت کې علما وایي چې بیا دې دا غیبت کوونکی ورشي او معافی دې ته نه وغواړي. بهر حال د روجې د محفوظ ساتلو د پاره علماو دا یو دوه عملونه خولی دي چې دې نه ځان وساتی الله به تاسو له د روجې برکت او د روجې خوند نصیب کړي. یو بد نظری او دویم غیبت دی.